د همدې رپورت په دوام د امریکا غږ د خبريالي منازه شهید سره خبرې کوم چې دا شپه د سکایپ لارې په پروګرام کې را سره مل ده. په خیر راغلی ستړې مشي منازه جانې. د افغانستان د موسیقي ملي انسټیټیوټ چې د سبانی یو کال رئیس غږ چوپو په وس په لزبون کې د پرتګال په پلازمینه لزبون کې موسیقي وغږوله. تاسو پرتګال کې واس د دې کنسرت په حق له معلومات راکړي په پردیسي کې د دوه افغانانو افغان هنرمندانو هنري ننداره څنګه وا؟ ستړي مشه ډیره زیاته مننه رانا جانې چې زمو راوبلله ما او د لیدونکو سره به دغه تفصیل شریکو. لکه څنګه چې تاسو په خپل هم یادونه وکړه موږ پرتګال ته ورغلی وو لزبون خار کې وو. زه سره د یو نورو همکارانو د آشنا تلویزیون او د دغه کنسرت چې ډېر مهمه کنسرت وو د دې په خخ لپاره ورغلی وو. هلته تیاریانی ډېر په دراز روان وي. ډېر تور هرکلی اتپود هرکلی وشو د خپل ګډونوالو لوري هم د افغانانو لوري هم. لومړی موږ لاړو یو بل خار ته چې براګا خان میدو دغه کوم انسټیټیوټ چې فصله افغانستان کې د طالبانو واکمنې دوه وروسته دا وڅړل شو په افغانستان کې دا د موسیقي انسټیټیوټ. نو دوی تقریبا 203 او یا غړي و چې دوی ټول پرتګال ته را انتقال شو. د پرتګال حکومت دوی دلته هلته قبول کړل او دوی ته د خپل هنر بیرته ژوندۍ ساتلو لپاره یو واری بیا چانس ورکو. او هلته د براګا خار کې کوم انسټیټیوټ و دوی هلته اوس هم خپل زده کړې ته دوام ورکړي دي او د دې ترڅنګ خپل هنر ته هم. نو دا کنسرت ډیر زیات مهمه په دی و چې دوی پاسله یو کال چې دوی غږونه چوب شوی و دوی وتوانېدل چې په یو نړیوال پلیټ فارم باندې یو لوی کنسرت اجرا کړي. تاسو د دې ویډیوګانې هم ولیدلې چې دا د تپسلګونو کسان راغلي و چې خپل پرتګالیان هم و د دې ترڅنګ نور بهرني ګډونوال هم راغلي و. خپل د پرتګال د بهرني او چارو وزیر هم دې سره راغلي و چې هغه هم ډیر خوښي څرګند کړه. او افغانان هم په خپل دې سره راغلي و چې ډیر سخت احساساتي شي و. دا چې خریده چې تقریبا ټول افغانانو د ملي سرود او ریډو وروسته اوخ کې توې شوې او ډیر سخت احساساتي شوله. نو دا د دوی لپاره یو ډیر لوی کنسرت او ډیر مهمه رول یې درلود چې دوی وټوانه د په یو نړیوال کنسرت باندې خپل د کلچر خپل د فرهنګ یو تیرا بیر تاوران دي کی او ژوندې یو ساتي. بالکل معلومی د انزورونو نه معلومی چې څومره لوی کنسرت او د یو موسیقي ایونت یا کنسرت ور اخوا پروګرام ښکاری ده. په دې کنسرت کې د کوربه هیواد پرتګال مرسته څومره برجسته ده؟ بالکل پرتګال حکومت خپل د دې کنسرت په تیاریانو کې ډېر زیات مرستي کړې وي. دا کوم حال چې تاسو وینئ د ټلویزیون په سکرین باندې دا حال خپل یو حکومتي حال د دوی د یو موسیقي مرکز دی ډېر مشهور مرکز دی په لزبون خار کې د پرتګال په سرخار کې. دا هغه دوی ته ورکړې وو او د دوی د پاره دا ټول تنظیمات کړي وو. د دې تنظیماتو د پاره دوی شاوخوا یو میاشتې ولې وچې دوی وتوانېدل د تنظیم ته. نو دوی سره کوربه هیواد هم ډېر مرسته وکړي او خپل کله چې موږ د بهرنیو چارو د وزیر سره خبرې وکړلې هغه هم ډېر زیاته خوښي څرګنده کړه. ویل چې دوی په دې ویاړي چې دغه چانس افغانانو ته ورکول شوی دی د دوی حکومت له لوري چې دلته هم خپل موسیقي ژوندۍ وساتي. نو د هغوی مرستې لورایې معلومې دي. بله د دې لپاره چې وخت لږ لرم مناسب جانې کاپلانډو ټکو د امریکا غږ رول په دې کنسرت کې څو دارته وې سودا چې دا کنسرت څو وخت خبريږي؟ بالکل امریکا غږ یو مکمل ټیم ورغلی وو د دې کنسرت د پوښښ لپاره. او هغه ځکه چې دا ډیر زیات مهمه وخت کیږي چې یو کال د طالبانو د واکمنۍ کیږي افغانستان دی او حالته د دوی غوونه چپ شوې دي. د دې ترڅنګ خپل په افغانستان کې کوم کتل شي رسنۍ یو غږ چپ شوې دي او د بیان ازادي باندې سخت بندیزونه لګیدلې دي. نو رسنۍ ته یا معلوماتو ته لاسرسي د دې ترڅنګ موسیقي لکه څنګه چې تاسو په خپل خبرو کې هم یادونه وکړه چې طالبانو حکومت یو نه
اعلان شوی بندیز په موسیقي باندې هم لګولې دی. نو دا ډیره زیاته مهمه و چې غږ تر نور افغانانو پرې د غور ورسه. یو د کانسرت وخت تاسو پوښتنه وکړه، دا به د اکتوبر په اتمه باندې خبريږي په ژوندۍ بڼه، دا البته ریکارډ شوی و په ژوندۍ بڼه باندې وړاندې کوو. ډیره مننه کوم، ډیره مننه. خو دا په خیر اوسه، شکر ژوندۍ اوسه.